قوم سترګین او موږ تا باندې ویاړي او زموږ لټه کور شوی دی وادر مات شوی دی تیر له اوس په دې قوم سترګو به دي شیرونو باندې ګنډې خو د قوم سترګه شوی نور څه شوی نه خو دی خو بل انداز کې وای نه وای نه وای نه وای یو خبره نشته زه وای کنه بل شیر ته وایم چې دا سیزان جوړ کز مخ خپل شیرونه دي دا سیزان جوړ کز په خپل د دوه قابل شي دا سیزان جوړ کا چې په خپل د دوه قابل شي هغه څه کسته چې په سوال د چا دوه غوړي څوک به پیوژنې وای ما د قران مې د کوم سترګې معنا مانی او څوک به پیوژنې به چاله تنظیم جوړ کړي څوک به پیوژنې به چاله تنظیم جوړ کړي دا ځل چې بیا جنې رانجه د پیر بابا غوړي وا خو وزل کوي وس نیم په زړه راغلی لږ ډېر ټکور ورک ها صحیح دی که نه ستاسو مینه ده قربان منصور لالا دې څه کو هغه مړ شو بیچاره نه ژوند کوي ژوند نه کوي د ټیک ټاک نه چلای شي د مړو په لیس کې حساب وم ولې خو چې ما سره و ماته پته لګي چې ژوند دی زه په ځان هم اعتبار نه لرم چې زه تاسو مې دا لیب قد کم کېدی شي مړ شم نه نه الله دې تاسو له ډېر ژوند درکړي او زموږ دپاره قدرمند دی الله دې ښه ساته ګلو ګلزار اوسئ ځان نه مې پوزه خو کړله مونږ په دې دا ملګري چې څومره هم دي ټول د آی ډي در سره زما چې څومره ملګري دي نو دې در سره ولي الله فالو کوي یار ما ما پالو ولي الله ملګرو ما فالو کوي ما څوک نه پالو کوي چې زما سره چا تا به ما په خپل پالو کوي دی ته وایو قسم په خدای وادي نو جاړه خو مګ نه جاړه نه پستر کو کې پرته د خو کې می پزړه کې پرتی دي صحیح ده ټیک ده لابي دوستانو مننه د قوم سترګو جی ځواني دې په دې شیرونو ځان له غرق غرق کړل الله تعالی دې دا دنیا خوشاله لره او پاغه دنیا دې خوده خوشاله لره خلکو ته وادي رې د جهان ورکو تعالی دنیا درکو الله دې ټول عمر کامیاب لره و دې ور بلکینه دې ما قربان دي الله تعالی دې نغه سم ته ژوند دی لره زه کوم چې دا پاتې عمر به تاسو سی ولې کوم چې دې شیرونو کې وادر مصرف کی خدای شیرونو کې مصرف کما نو دا سیګار دې څه خبر ټیک د خو کارونه دونه زیات دي یوازې په شیر باندې هم ژوند نه کیږي کنه ما ته پته و چې ته به دا خبرې کې سما د زړه بده سینې نه راغورځي انسان به دې شیرونو ولې کمزورې کې په کوم خبرو به دې شیرونو خو کای اگا نیم باز زړه له پټکور ورکې یګا نیم باز وجود نه راکوي اشیرون من قربان کې د چوکۍ نظم کې تراکه تک نو ډیر زوره ور دی الله تعالی خبر اور تاسو چرته د پښتو شاعری خو مطلب تاسو مخامخ شاعرانو سره لکه اوس شاعران ټول زمونږ د مطلب هغه دي کنه پښتانه دي پښتنو ته هم ټول ډیر زیات احترام لرو نو زمایم تاسو کم شاعر ډیر زیات خوښوي زما چې خوخي دي مکی ولا توراب زما په شان ته رواني شاعر دی وادي ورې دي چې څوک لیل ورځي ما غوي خدای غ شیرونه بیا خوګه دي او زمون وادي ورې تاریخ دی یعنی زه پنه کویږم او کم سندرغاله احساس خوخي دي یار سندرغاله خو غاله خو میو نن دي خو خو منتظر له خوګ دي جون کم نصیب شي تاب او تلم د سترو سره مکه و نادانی دومره مين د پیسو سره زه خود ګلونو یو ذات غنت بلبل ما تا خوراله جون کو د ازغو سلام تا خوراله جون کو زالیمی تا خوراله جون کو زالیمی د سسره ازغو سره ډیران سره نه نه خسته خبرې کا خبر یو ته پوس می کو تاسو ایجوکیشن څه دی ایجوکیشن شی تعلیم سره و څوار لسم بیم پاس کړي پانتون نم باول لاغلی نو ولی هغه نه دي تاسو کوچ دا وایي چې ستا ایجوکیشن څه دی ایجوکیشن موږ په افغانستان کې وته ایجوکیشن نه موږ ورته وایو د مکتب یو تعلیم او مکتب ورته وایي او کم په هنتون نه تاسو سبق ویلی تکله مو کم په هنتون نه کړی زه د حقوقو نه فارغ شوم نه تاسو په هنتون څه نامه ده زه افغانستان کې چې رڼا پانتون یس خاسته پانتون نه لا دی ژوند نه او خدامه هانته ژوند چیرته کوي
اوس جون چې دی وادري په کوټه کې ښه پرانسه کې پرانسه کې هغه سي ښه پرانس کې تاسو ژوند کوئ with تاسو with family اوسئ گئی وایم خپل فیملی سره اوسئ گئی نه یوازې دلته چې فیملی راوستل خو بادشاہی دا وادري دی یوازې په یو تنها چې راورسېږم شکر وکړو بس او امی دلی دی هغه دلته افغانستان کې دی او هغه افغانستان کې همیشه ته صحیح امی مور دا ښه مور دی او هغه افغانستان کې امی ادی هغه درته مور دی هغه افغانستان کې دی الحمدلله لږ دوستان من زمونږ تاسو ایما ته ورشه کوي ورانه هغه په معنا زکو دی ورېدل ستاسو شیرونه ما هغه ټیم کې ورېدلې زه چې کلم خپه شم ستاسو شیرونه براړم او زمانه یو چا ظلم کړی چې څنګه لای بند کوم ان شاء الله تعالی ستاسو شیر باورم ونه دې ته زړه مات کړی زړه مات اور دا ډیر مطلب چې سړی وي به تر اوسه یری کی وا دی ما پان تون چې دې کراس کړی دی وا دی ورې دی یعنی فارغ شوم تی نه مدو کی وا دی ورې ما پان تون چې دې کراس کړی دی وا دی ورې دی یعنی فارغ شوم تی نه مدو له سوار له سم میم کراس کړی دی اوس می څم نه دی زړه دا ولی ګره یو حال دې زمونږ هم څه سند نه دی تاسو خو هغه دونه شاعری زده دی چې نه شاعری خو میزه ده شاعری خو جدا هغه دی فیلډ دی ملګرو ډبل آن کې اشم لوګر شیر مې جوړه ده شي شیر ته ته پره بوګر حمید دې له مننه نه اجازه یې اسین صاحب یې دې غمجن شیر ته نه دی زده کم یو څنګه ته وای د سیو غمجن د سی چې شګه شګه شمه ایستا نه نو د سا ولې سره غمجن شي ما ته خو پته یې کنه نو تا ته د مینی محبت شروع نه دی ایستا وای ګره چې زمون د شپې شوګری هسي عادت زمون د شپې شوګری هسي عادت ګني زمون غره رات کو سوم دی د ټول ملګرو ډیر زیاده مننه اے کیس ته هم مننه زبر لګ دی ملګرو ته هم نامې واخلو ښا همدا پورا کاندا پورا کاندا پورا کدا شیر پورا کا دا هم یو شیر ونو دا یو ټکی یو ټکی نو یو شیر دا لګ ډیر وې قسم دې زما خو به دې زړه خوړلې وې ور باندې ته بیا په هر شیر جاړې کنا ملتاب پان ملری کیا دلته دا څنګه ما جلاتم نه پریږي ډز ځلته و خان دی نو دی په زړه روغی کرا وای چې خوب خندا په بیغمه کیږي رحمانا ک په زړه لري یار غم وي سب خوب سب خندا کا او دی په زړه غم نه وي یار دا شیر ستاسو د پاره را د رسینی تر اوسه سم درته و خیما او خندا خو نه کیږي نو ولې خان د په غم نه لري ته شي غم لري پنجابی ته مو څه شوخ شوی دي ته شیر وایا زبر ته غم جواز شیر ویم غم جن وایا غم جن زرد ته غم جن ویم وا دی ورید وای د خلکو دو دو یاران زمونږ یو نشته په دې سلور قنج دنیا کې مونږ به یار ګرځو یا د قوم سترګې مونږ د خوب ګولې په جب کې نه ګرځو د خاطرو نشه چوکو تر اسپا نه ګرځو خا دا څو شیرو دا شیر نو دا بس د شاعرانو د پاره یو مستو مست ستانه می شیرونه واورید الله تعالی خوشاله او آباد او کامیاب عمر درک په خدای دې سپارم الله فامان سونه چې زه ژوند دیم زما ته دعاګانې کوم ان شاء الله ډیر مننه ګلاب قدر مند اوسه خوشاله اوسه او الله پاک دې پسان دې ډیر ډیر پام کوو چې تاسو واده دې ساور کړي سو زموږ شیرونه به ختمي مننه نه الله دې ګل ګلزار ساته مننه